ټرمپ یو ځل بیا له افغانستانه د ټولو سرتیرو د ایستلو اعلان کړی دی. د اسوسییټډ پریس خبري اژانس د خبر له مخې ټرمپ یو ځل بیا له افغانستانه د ټولو سرتیرو د ایستلو اعلان کړی دی. ټرمپ ویلي نور د افغانستان 19 کلن حضور ته د پای ټکی دی او باید ټول سرتیري خپلو کورونو ته راستانه شي. ټرمپ زیاته کړې ده افغانستان کې اوس مهال 8000 امریکایي سرتیري شتون لري او دوی هلته د یو سرتیري نه بلکې د پولیس رول لوبوي. ټرمپ تر دې مخکې هم څو ځلې له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د ایستلو په هکله ټینګار کړی و. بلخوا نیویارک ټایمز د پینټاګون په هکله په یوه تازه راپور کې ویلي چې 50 سلنه افغان سرتیري په کرونا وایرس اخته شوي دي. راپورونه وایي چې له همدې امله له یادو سرتیرو سره امریکا روزنیزه لړۍ او ګډ پوځي عملیات هم درولي دي. ټایمز وړاندې لیکي که څه هم د امریکایي ځواکونو لخوا په شمال کې د داعش په وړاندې عملیات روان دي، خو ولې د دغو عملیاتو لویه برخه د کرونا له امله درول شوې ده. هیره دې نه وي چې تر اوسه افغان حکومت د نیویارک ټایمز د راپور پر وړاندې غبرګون نه دی ښودلی، خو نړیوال روغتیایي سازمان لا د مخه ویلي و چې کرونا وایرس به هغه هیوادونه ډیر وځپي چې هلته روغتیایي سیستم کمزوری وي. د سیاسي شنونکو په اند ټرمپ له افغانستان څخه د ګڼو لاملونو له وجې د خپلو ټولو سرتیرو ایستل غواړي، چې ممکن یوه لویه وجه د کرونا وایرس له ویرې وي او دا وجه د ټایمز له راپور څخه په ښکاره توګه څرګندیږي.